نن عدالت کې د شرابو فیصله ده زما سزا به ما له راکوي او ګناهګاره ته یې جنایي ارواپوهنه کله منځته راغله اوږد تاریخ لري جرایم په ټولنه کې تاسې څنګه ارزوئ ظلم یې نه درلودی قتل یې نه درلودی تاوتریخوالی یې نه درلودی تر اوسه په دې برخه کې څه شوي دي موږ په افغانستان کې مسلکي جرم شناسان نه لرو سکالو چهارشنبه د شپې 1:30 دقیقې